په پیښور کې یوې افغانۍ جنۍ مشهور ټیک ټاک سټار جنید جمشید ډیر په بېدردي سره قتل کړ او غټ ظلم یې ورسره وکړ. د جنید جمشید داسې څه ګناه وه چې هغه یې قتل کړ. ملګرو که غواړئ چې په اړه یې پوره پوه شئ نو ویډیو تر پایه وګورئ. خو د ویډیو له شروع کولو نه مخکې کوم ملګري چې موږ سره نوي دي او یا هم تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. ملګرو دا دردونکې واقعه د پیښور په متنو کې منځته راغلې ده چې هلته مشهور ټیک ټاک سټار جنید جمشید چې په ټیک ټاک او نوره سوشل میډیا باندې ډیر زیات فالوورز لري. ملګرو په سوشل میډیا داسې خبرونه چلیږي چې افغانۍ جنۍ له همدغه ټیک ټاک سټار جنید جمشید سره په کومه خبره ورانه شوې وه. هغه یې خپل کور ته راوغوښتل او 15 ډزه یې په سر وویشتل. کله چې همدا جنید جمشید د پیښور الارج لیډي ریډینګ هاسپیټل ته ورسول نو د سختو زخمونو له وجې هملته په هاسپیټل کې ساه ورکړه. ملګرو د جنید جمشید مور او پلار په خپل بیان کې ویلي دي چې زموږ زوی خو د پیښور په اسلامیه کالج کې یو تکړه او ذهین سټوډنټ و او لا کالج سره سره به له ټیک ټاک سره هم شوق او د ټیک ټاک ویډیوګانې به یې جوړولې. وایي چې کومې جنۍ زما زوی وجلی هغه زموږ سره خوا کې اوسیږي او افغانۍ ده. د جنید جمشید مور او پلار زیاتوي چې موږ ته هیڅ معلومات نشته چې زما د زوی او د همدې افغانۍ جنۍ په منځ کې څه شخړه منځته راغلې وه چې په وجه یې زموږ زوی قتل کړ. له هغې نه وروسته پولیسو دغه جنۍ هم ویلې ده دغه هلک جنید جمشید زموږ ګاونډي و او زموږ سره خوا کې اوسېدل. له ما څخه یې په پټه ویډیوګانې جوړې کړې وې او بیا یې په ټیک ټاک او نور سوشل میډیا باندې وایرل کړې وې. جنۍ وایي چې ما څو ځله همدغه هلک کور ته احوال ورکړ چې زموږ ویډیوګانې دې ډیلیټ کړي او په سوشل میډیا دې نه وایرل کوي خو دوی زموږ خبره ونه منله. اخر زه هم تنګه راغلم خپل کور ته م راوغوښتل او 15 ډزه مې په سر وویشتل. ملګرو دا لا معلومه نه ده چې د همدې مقتول جنید جمشید مور او پلار به اوس همدغه افغانۍ جنۍ معافه کړي او که نه خو دا فیصلې به د وخت په تېرېدو سره د پیښور ججان کوي. دوستانو دا و د دې مهال یو دردونکی خبر چې له تاسو سره مو شریک کړ. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لو یو بخونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.